सिकंदरा ته زما دوست ځکه خو ته تا خپله پریشانی خول غواړم. اوهو ته خو ووایه خیر خبره څه ده؟ د تندر نوم سړي د لاسه زه په اور کې ولاړ یم. هغه زما ډېر کسان ووژل. تندر لا پکې څوک دی؟ دا زما د یو دشمن زوی دی کوم چې نن نه 20 کاله مخکې ما د تخته په تخته غورځولی و. نو بیا ته فکر مه کوه. تندر بندوبست په ته داسې حکم چې هغه به ټول عمر یاد ساتي. اوبه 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 هله بابا زه ورځم. ودرېږه بچیا د تلو نه مخکې زما یوه خبره واوره چې ستا باندې سخته راغله نو ته به دا آیات وایې. بچې ما سره یې وایه ښه. لا اله الا لا اله الا انت سبحانك انی كنت من الظالمین. دا وایه یاد ساته. ډېره ښه ده بابا ډېره ښه. ته خوب شوې خو نه یې که نه. ما دا هر څه ستا د بچ کېدو لپاره وکړه. ما وایي چې ستا دا ښکلی مخ خوږ نه شي. دا ډېره ډېره مهرباني چې تا زما ژوند بچ کړلو. په دې کې د مهربانۍ څه خبره ده. ما خو هر څه وبېلل. اوس به ستا کور ته ډولۍ راوړم او تا به په سره ډولۍ کې خپل کور ته بیمه. زه به په خپل کور ته بیمه ته. دا څه وې؟ تندر خان څوک دی؟ د بل کلي اوسېدونکی دی. ډېر خطرناک سړی دی. د هغه نه ژوندي بچ کېدل ګران دي. هلکه څوک یې ته؟ دا مرګ او د مرګ په مخ کې د مرګ خبره مه کوه. هسې نه چې د دې دنیا نه ځواني مرګ لاړ شي. ما ته سکندر وایي او سکندر چې چا پسې شي نو هغه ته صرف قبر پناه ورکوي. تا به قبر هم نه نصیب کېږي ځکه چې تندر د هر دشمن دپاره تندر د اسمان دی. نه خدای دپاره دی معاف که. زموږ د ژوند دغه یو اسره ده. خدای پوه که چې آینده دپاره زما مخې ته رانه شي. بابي دا زما د دوست سمندر خان دشمن و. دې سامانه بچ کړو. ځان په خطرو کې اچولو نه مخکې ته دا سوچ ولې نه کې که په تاسو شو نو زموږ به څه کېږي. ستا ورور هم د سمندر دپاره ځان وژلی اوس تم د سمندر دپاره قربانۍ ګډولی جوړېږي. دوست دپاره انسان هر څه کوي. مار چرې د چا دوست نه جوړېږي. سمندر خان ستا ورور لم ټک ورکړه او تا له هم ټک درکړي. یاد ساته سکندره که نن نه پس تا د سمندر خان په دورشل خپه کېښوه نو زه به تا سره ټولې رشتې ماتې کړم ټولې رشتې. دا څه وایې بابي؟ ته خو د یو سمندر خبره کې زه تا دپاره ټوله دنیا پرېښودی شم. بکواس بند کړه. زه رښتیا وایم خان که د سکندر بابي نه وی راغلی نو د سکندر او د تندر به ترمنځ فیصله شوې وه. هغه څنګه خبر شو؟ هر څنګه چې خبر شوم خو د هغې په وجه ټول کار خراب شو او هغې سکندر ته دا هم وویل چې ته به آینده د سمندر سره نه میلاویږي. هغې ته جوړ دا پته نشته چې سمندر د ټولې دنیا نه تاو دی. که دنیا غر کېږي نو د سمندر د لاسه به غر کېږي. ته پوه شې هلاکو. ډېر ښه پوه شوم بابا. ستا په ظلم مې د قسمي زما هم ډېر لوی ارمان دی د بابي سره د میلاوېدو. نو بیا ورشه او بابي ته
زما هم سلام وایا. خان نه دا د پاره د مرګ فرښته. په تمیز خبرې کوه. دا ستا اجره نه د سکندر پور دی. د تمیز پردې خو ما د مور په خېټه کې شلولي، ولې چې زه د هغه نه سړي زوی یم کم چې د انسانیت اړو خبر نه دی. په ځان کلمه شهادت چوپ که بوډۍ، ولې چې نور ژوند دې ختم دی. بکواس بند کړه. که سکندر ته ستا د دې حرکت پته ولګېده نو ژوندی به دې پرېنږدي. زما د بابا په ظلم قسمي که سکندر دلته موجود وی نو د هغه به هم دغه حال و چې کوم ستا کېدو واله دی. سمندره ته او زه تا یو ورځ ماته ویلي وو چې تندر خان به زما په سر لکه د تندر راغورځېږي. ما ډېر انتظار وکړو خو تندر زما په سر راغوځار نه شو، ځکه خو زه په خپله راغم. ته په تندر پسې مه ګرځه، تندر به په خپله لکه د مرګ ستا شرک ته رسي. خو زه ډېر بې صبره یم شاهنوازه، نه زه د دشمن مرګ ته صبر کوم او نه انتقام دې کولمه. لیوني سپي عادتونه هم ستا په شان وي، عمر یې ډېر لږ وي. د دې خبرې په اورېدو زما عمر 80 کاله شو، خو یو د سپي بچي زما په دې ټټر کې ګوله یخه نه کا، نه تا او نه ستا. ژوند سوال کوه سمندره، دا د نوم ګولۍ د تندر د ټوپک په شپېلۍ کې تیاره پرته ده. دروغ دي دا، ځکه چې زما د ټوپک په شپېلۍ کې ستا د نوم ګولی پرته ده. که یقین نه راځي نو دا وګوره. پاټو لږ راپاس او زما سره لږ ګډ شک که نه. ولې د لیا واده دې دی چې ما ګډې و ته څنګه دوست چې زما په خوشحالۍ نه خوشحالېږي؟ ظالمه زه خفه یم، زما لور شوې ده. دا خو نورم ښه خبره ده چې ستا لور شوې او زما زوی شوی دی. زما زوی له به دې لور راکې، زمونږ رشته به نور هم پخه شي. و د بادامي باغ ډمه، زه څه دومره بېوقوف یم چې په ورکوټي کې به خپله لور ستا زوی ته ورکړم. سبا به زما لور پیغله شي او بل څوک به یې خوښ شي او هغه سره به ملټي ده وتښتي، نو دواړه به وشرمېږو. وشرمېدلې یا په شرع کې څه شرم دی؟ او ته د دې وړوکوالي د پیدن نه ولې دونه یېرېږې؟ ولې د دلاور خان او د سمندر خان دشمنۍ ته دې خیال نه دی؟